تیرے خونزی او کارونا د انټرنیټ کارول ته اړتیا لري، لکه څنګه چې کورونا وایرس په خونزی او د کار کولو په طریقو کې تغییرات راوړي، دا مهمه ده چې په خپل کورونو کې په دوامدار توګه انټرنیټ ته لاسرسی ولرو. د انټرنیټ د لاسرسی لپاره څو لارې موجود دي، کوم چې بعضې د نورو څخه ډیر ښه یا اقتصادي تمامېږي. ډیری خلک د خپل موبایل له لارې د انټرنیټ څخه استفاده کوي، کوم چې په خپل ځیرک ټیلیفون کې د شته انټرنیټ او یا هم د هاټ سپاټ څخه استفاده کوي. خو که ستاسې په موبایل کې انلیمیټیډ یا بې حده انټرنیټ موجود نه وي، دا کار تاسې ته په لوړه بیه تمامېږي او ستاسې د ټیلیفون بیل لوړوي. په هر صورت ستاسې ټیلیفون او نور وسایل د انټرنیټ د استفاده کولو لپاره وای فای هم کارولی شي. په کور کې د ارزانه وای فای لپاره څو ادارې موجود دي، کوم چې کیدای شي ستاسې د ټیلیفون میاشتنی بیل کم کړي او د ټیلیفون څخه بغیر په نور وسایلو کې هم د انټرنیټ څخه استفاده وکړي. کیدای شي تاسې مخکې وړیا وای فای څخه په بعض ځایونو لکه کتابتون، رستورانت او ښوونځیو کې استفاده کړې وي، خو څرنګه چې ډیری ځایونه د کورونا وایرس له امله تړل شوي، نو مهمه ده چې په کور کې انټرنیټ ته لاسرسی ولرو. دغه معلومات د هغه دوو ادارو په اړه ده چېرته چې تاسې کولی شئ د میاشتې د $20 څخه په کمه بیه په کور کې انټرنیټ ترلاسه کړئ، په هغه صورت کې چې مستحق یې وګڼل شي. که فکر کوئ چې وای فای مو د ټیلیفون میاشتنی بیل کموي او یا دغه کمپنیو سره په کور کې د ارزان بیه وای فای په اړه همکارۍ ته ضرورت لري، خپل د ټولنې یو غړی یا خپل کیس ورکر سره په تماس کې شئ. تاسې کیدای شئ د ټی وی او انټرنیټ په اړه خاص او ارزانه اعلانات وګورئ او یا یې په میل کې ترلاسه کړئ، خو په دې خبر اوسئ چې ډیری داسې اعلانات پټ د انسټالولو او وسایلو فیس له ځانه سره لري. تر ټولو ښه لار دا ده چې هغه منابع تعقیب کړئ کوم چې ستاسې د کیس ورکر، د ښوونځي د ادارې او د ټولنې د بااعتباره ګروپونو لخوا تاسې ته وړاندې کیږي. که تاسې د یو زده کوونکي مور یا پلار یاست، د خپل ماشوم له ښوونځي سره په تماس کشئ او د انټرنیټ ترلاسه کولو مرسته وغواړئ. خصوصا که تاسې د کلیولند ښوونځیو برخه یاست، نو ستاسې ښوونځی به وکولای شي چې تاسې له انټرنیټ سره وصل کړئ.